اورن ملي پولیس ملي وردو ایساف قوتونه دغه ساحه کلا بند کړو پرون سر ندی خو دغه عملیات ادامه لري د عملیات په نتیجه کې د 50 څخه زیات طالبان مړ شوی دی او په دغه پیمانه باندې زخمیان دي دا یم د لکینې د کور سره مکو دی ورې ورځو کاډ راوړو ما تاسو څنګه راوځي ما داسې تکړه دی